د مینه پاس یو دل بیا پروگرام کې تاسو ته هر کله وایو په پروگرام په دې برخه کې به خبرې اترې کوو د سیلابونو له وجې نه چې کوم هر شوبه متاثر شوې ده پاکي یو شوبه مګسبانی یا دغه شان چې کوم د شاتو مچۍ دي د شاتو کاروبار دی دغه سره تړلي خلک څومره متاثر دي نو دا وخت چې کوم د ایشا په ساته باندې ټول لغټه منډې د پیښور کې پاکي موجود یم او دغه یونین چې کوم نه داغي جنرال سیکرټری شیر زمان سره سره موجود دی لګ بلاغینه تپوس کو چې د دې مشکلات سه دي سومره ایکسپورت دلته کیږي بیا چې کوم دغه سیلابونه راغلي دي دغه صورتحال کې بیا سومره اثرات په دې باندې راغلي دي نو د شیر زمان سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه جی قدرت لګوای چې څنګه ما مخکوم ذکر وکړو چې دا د ایشیا په ساته باندې لوی منډې ده دلته نه کوم کوم ملکونو دغه ایکسپورت کی بیا لکه راته دا موای چې په دغه ایکسپورت کې مشکلات سي دي او داسي لیبرټریان موږ سره شته دا شان دغه موږ سره شته چې هغه کوالټي موږ چیک کوو چې کوم انټرنیشنل یو ضرورت دی هغه ضرورت ته بیا موږ چې کوم دلته نه هاني دی موږ بهارو ډیر ښه پښتنه موکړه زمونږ دا مارکیټ چې دی نو دا په د ایشیا په ساته باندې غټ مارکیټ دی او د دې مارکیټ نه درې ملکونو ته خصوصا ایکسپورت کیږي چې په هغه کې سعودي عرب دی دوبی دا کویت دی بیا په هغه کې چې لکه مین امپورټران زمونږ دغه دی بیا په هغه کې واړه چې کم دین موږ سره افغانستان او موږ سره داسې قطر نو د افغانستان په سیټ باندې چې کم دین زمونږ ایکسپورت خو تقریبا مکمل بن شوی دی ځکه چې کم په سرحدي کم مسایل دي د دواړو ملکونو او د امپورټ ایکسپورت نو په هغه کې زمونږ د شاتو ایکسپورت مکمل بن شوی دی الته به زمونږ ایکسپورت کې دوه د پلوسې د شاتو بل دویمه خبره ده چې د دوبی او د سعودي عرب د پاره چې زموږ کم ایکسپورت کیږي نو هغه سپیشل د بیرې د شاتو کیږي د بیرې شات د پاکستان د بیرې شات او بیا خصوصا د پښتونخوا د بیرې شات دا د دنیا د اول او بهترین شات دي خلک د یمن شات یا د خود یمن شات او نه هم د پښتونخوا شات چې ګم دي دا بهترین کوالټي ده او دا د پاکستان په سطح نه بلکې د دنیا په سطح باندې په خوشاتونو کې حسابيږي بل دا چې په دې کې مشکلات خو په هر روزګار کې موجود دي خو په هر حال زمونږ یو غټه ستونزه موجوده ده چې په هغه باندې مونږ د دې مختلف وفدونو سره او حکومتي ډپارټمنټ سره مونږ په دې باندې خبرې هم کړې دي او د هغه حل مونږ لاغي سپورانو کو په هغه کې غټه ستونزه چې زمونږ کومه ده نو دا شات چې کوم دي د خصوصا د خیبر پښتونخوا نه د دې ایکسپورت کیږي خو زمونږ شاتونه د دلته نه مونږ په ټرکونو کې لوټ کو او هغه مونږ کراچۍ ته وړو نو پدې کې زمونږه ایکسپورټرانو ته د درې زلدا سیستم زمرالې چې دغوی ثابت کنټینر چې دینو په لار باندې غیب کړی شو غوی د غټ غټ نقصانات شو نو به هغه د حل د پاره مخکې به موږ د خیبر پښتونخوا نه خپل ایکسپورټ کوو د ډرایپورټ د ریلوی نه بکېدو نو هغه به ډیر محفوظ وو اوس هغه لار زمونږه بند ده او موږ پدې باندې حکومت ته سوسو زل ویل چې موږ ته د سہولت برابر کړي بل دوی مدد چې په پاکستان کې چې کمې لیبرټریانی دي نو دغه د انټرنیشنل معیار نه دي لکه زموږ شات صرف سعودي او دوبی ته کیږي په کار داوه چې موږ ته د یورپ لار هم خلاصوي او کله یورپ لار موږ ته خلاص شي نو کوم اوای چې په پاکستان کې د شاتو ایکسپورت چې دنو دا 15000 ټنه شات ته رسیدلې ده نو زه دا ویم کدا 100000 ټنه شاتو تم ورسیږي نو بیا به زموږ د شات په ملکونو باندې کمی ځکه چې د پاکستان شات چې کم دي نو دا ټول ارګینیک خزم شات دي ټول د ګل د زنګل د ګل شات دي دا د فصل شات نه دي پدې کې زیاتره شات چې کم دي نو هغه د زنګل د ګل شات دي لکه پلوسه کوم واخلو نو دا ارګینیک د زنګلي بوټي دي بیر کوم واخلو د ارګینیک د زنګلي بوټي دي کسپیر کې مونږ واخلو د سوات یا د باجوړ یا د وزیرستان د زنګلي بوټي دي نو دا زموږ شاتونه داس یو معیاري شاتونه دي چې دا د دنیا هر یو ملک قبلې خو که هغه ته مونږ غلار برابر کو او هغه مونږ پوي کو چیرې ته مونږ دا قسم شات دي او مونږ دا قسم شات تاسو لدر کولې شو بل پدې کې بل کم دغه چې کم دینو غټه سونځي چې کم دانو زموږ د شاتونه دنیا خبره نه ده ځکه چې د منوکا شات دي یو دغه شات دي د نیوزیلند شات دي نو هغه حکومت پاغي پسی دی او دا غي د پاره وي برانډینګ مونږ د غي د پاره اشتهار هم کوي هغه د دنیا هر ګړ تغویر سولې دي خو زمونږ د شاتو د پار اوسه پور یو انټرنیشنل ایکسپورت شولا چې را زمونږ د شاتونه مونږ د دنیا بل ګړ ته ورسو که په یورپ کې مونږ لپاره دوی داسې یو ایکسپو بندوبست کړي وې که عربي ملکونو کې مونږ لپاره دوی داسې ایکسپو کړي وې چې مونږ د خپل شاتونه یوازې سعودي دوبی ته کوم کینو نو زمونږ د شات چي دي نو دلته د دې مارکیټ به مونږ ته راغوځي دا د دې مارکیټ چې لوشي پیداوار زیاتو شي نو زمونږ د بی کیپر ژوند ته ډیر مشکلات دي زمونږ بی کیپر د هغه ژوند د هغه د اولاد د تعلیم د هغه د صحت د هغه د علاج دغه سيزونه هغه ته نه برابرې نو په دې وجه سره دا مشکلات چې زمونږ حل شي نو ان شاء الله ولې زداوې مچې د پاکستان شات چې دي د دنیا بهترین شات دي او دا که هر ګړ ته ورسي
نو که یو زل دا یو سړی خو هغه بیا بیا دا غواړي لګ حکومتي خبره کوم کو د حکومت هغه سرپرستی تاسو تحصیل ده چې څومره توجه په کار ده چې ظاهری خبره چې په خیبر پختونخوا بیا پیښور موږ وته وایو چې د ټول لوی په ایشیا کې ټول لوی منډی ده نو ظاهری خبره د حکومت د سرپرستۍ نه بغیر دا کیږي نه نو د دې په اړه څه قانون سازي یا د سشته یا د څومره ضروري ګڼئ تاسو چې دې په اړه باندې قانون سازي وشي په حکومت د دې سرپرستی تر اوسه پورې خو که زه دا ووایم نو خبره د خندام ده او ډېره کمزوري خبره هم ده چې زمونږ دا د شاتو روزګار چې د دې سره 15 لک نه واله تر 16 لک پورې خلک روزګاریان دي دې ته لا اوسه پورې د انډسټري درجه حاصله نه ده او دا زه د خیبر پښتونخوا حکومت ته دا خواست کوم مهرباني وکړي چې د دې لپاره دلته باقاعده یو خپل لار ورکړي آیا دا انډسټري د کم یو سی سره تاسو تړئ تاسو دا د اګریکلچر سره چې زمونږ کوم مسله راشي نو کومنګ اګریکلچر ډپارټمنټ ته لاړ شو نو غوی مونږ ته وچې تاسو ځنګلاتو ته لاړ شي که د ځنګلاتو والا لاړ شو نو غوی راته وچې تاسو لای سټاک لاړ شي که لای سټاک لاړ شو نو غوی تاسو وزارت تجارت ته لاړ شي نو د دې لپاره اوسه پورې سم مخصوص ډپارټمنټ نشته چې هغه دا ځان سره اوتړي او د دې د ترقې لپاره کار وکړي نه دا مارکیټ چې کوم دی کومنګ یو طرف دا وکړو چې د ایشر ټول لوی منډی ده نو بیا د کله نه دا مارکیټ آباد شوی دی او بیا کمنګ وسنیو سیلابونو تراشو نو په دې وسنو سیلابونو کې ظاهری خبره ده هر شوبله ژوند چې کم نه متاثر شوی ده په دې کاروبار سم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو د مشرق ټلویزیون ډیر زیات شکریا ادا کوم چې موږ ته ټیم راکړو او په دسی یو اهم د ایشو باندې چې کوم دی منګر وګختلو زمنګ د یونین چې کوم دی دلته د دې لپاره یو اتحادیه ده آل پاکستان بی کیپر ایکسپورټر اینڈ ٹریڈر هنی ایسوسیشن چې پاغې کې د دې انډستری درې ورنه اکایانی دي د ټول پاکستان په ستا زسینې نائب صدرې ما او به چمبر اف کامرس خیبر پختونخوا کې چې کوم دی د هن سټینډینګ کمیټې وایس چیئرمن ما شیخ ګلبشان احمد ده او تقریبا د 19 کالونو د دې انډستری سره چې کوم دی تعلق ساتم نو تاسو چې کوم ډیر یو اهم سوال کو چې را د کم وخنا نو کزه دا وی ما په پاکستان کې چې کوم دی د پاکستان د جوړې دونه ترنن ورځې پوري او بلکې د دنیا د قائمې دونه ترنن ورځې پوري چې کوم دی د شاتو دا کاروبار دار روانو خو دلته چې کله پاکستان جوړ شو په برصغیر پاک هند کې دلته درې قسمه مچي بچ کوم دی منګه پاللی یو تا اپس سیرانا ویل کې کی یو تا ډایرکټ سیټ یو بلته پلوریا دا قسم بچی با خلکو په کورونو کې پاللی په تاخونو کې پاللی په ونو کې به خلکو چې کومه دی دغه رنگ داغینه شات حاصلول به چې کله پاکستان جوړ شو په 1920 کې دوه درې تجربې د شوې شي چرمنګ دی یو دسي خنسل د مشور راوړو چې داغې د شاتو صلاحیت هم ډيري او ور سره منګه په کمرشل بنیادی یعنی تجارتی بنیادو باندې چې کومه دی تا کاروبار شروع کو ناغه درې څلو 15 تجربې په دې ملک کې ناکام شولې اخر دا چې کله دی وطن ته زمنګ افغانان رونه رااله د افغانستان نه او په 1978 کې چې کومه دی دلتا هغه مهاجرت وکړلو د یونیسیار په تاون سره دلتا د خلکو ته یونیسیار والا یو نوې نسل د یورپ نه د مشاتو د راوړلو چې هغه ته یورپین بیز ویل کیږي یا اپس ملي پراوته ویل کیږي نو هغه نسل یو خو چې کومه دی د ابو هوا سره داغي او د دې ماحول سره ډیر زیات بلدو بل داغي د شاتو صلاحیت هم ډیرو نو هغه نسل چې کومه دی په دې ټیم کې زمنګا د دې انډستری سره تقریبا د 15 لک نواله تر 14 لک خلک چې کوم دی دا تعلق ساتي زمنګ د پاکستان شات چې کوم دی دا د دنیا بهترین شات دی د سې یو وختو چې پاکستان به د بهر دنیا نه شاترا امپورټ کول بهر نه به شاترا غوښتل هم دغه افغانان اورونو په برکت سره د دې یونیسیار په تاون سره پاکستان د خوده پزل دی په دې ټیم کې د دیش نواله تر 15 لک زره ټنه پورې چې کوم دی منګه سالانه شات پیدا کوو او دا گنجائش مزید نور هم سیوا کېدلې شي خود د دې لپاره حکومتي اقدامات دا ډیر ضروری دي به ور سره چې کوم دی زمنګ د انډستری ته حکومت اگر پاملرنه ونکړه د کم پاملرنه چې دا انډستری حقدار ده په دې ټیم کې زمنګ بي کې پر مچو پالون کې اغا د ډیرو سخت ستونزو او مشکلاتو ښکار دي زبدا وي ما چې شات څومره خواګدي څومره خلک ډیر استعمال کوي دومره د دې مسائل هم سیوا دي بے تاسو د سیلاب خبر وکړه په دې ټیم کې یو اپترالو یو خدایي اپترالو او هغه اپد کې چې کوم دی هر یو شوبه متاثر شو خصوصا زراعت زمنګ د ملک د پکې ډیر زیات متاثر شو زمنګ بی کیپینګ مچي پالن هم دام د زراعت یو شوبه ده د دې ټولو شیزونو لګې دا ډیټا راټولېږي په حکومتي سطح خو ترنن ورځې پوری په حکومتي سطح د دې انډستری سره هیڅ ناشته و نشوله زمنګ د آل پاکستان بی کیپر ایکسپورټر اینڈ ٹریڈر هنی ایسوسیشن د اندازې مطابق
د 390 تر 400 پوری پارمونه دا سیلاب ویوړل، هغه په سواد کې، هغه په دیر کې، هغه په نوخار کې، هغه په چارسده کې، او یا ځنی مچي د سری چې هغه اوبه وتره وختلې، هغه مچي مکمل ختم شولې. بل د مچو والا په دې ټیم کې دی باندې ډېری غټي خرچي کړی وي، ځکه چې مخکې د بیري سیزن را روانو. به حکومتي توجه دې کاروبار ته نه هونې کې برابر ده، ځکه دا وي ما چې په ټول ملک کې ګرانی روانه ده، خلک لګې دي د ګرانی نه متاثر کیږي. د غرنګ زمنګ مچو والا هم په دې ټیم کې د ګرانی نه متاثر دي ډیر زیات. یو خو چې کومه دې منګتا بین الاقوامي مارکیټونو کې مشکلات پیدا دي، زمنګ ایکسپورت کم شلو، خاص کر که زه دا وي ما په افغانستان تبا زمنګ ډیر ایکسپورت کېدلو. د غرنګ چې کومه دې وسیع شیا مملکو ته، سعودي عرب ملکونو ته، التم منګ ته مشکلات دي. نو منګه د حکومت پاکستان نه دایو مطالبه کوو، به د خصوصي د خیبر پختونخوا د حکومت نه چې د دې لپاره یو ځان لا د شاتو کاروبار، د شاتو د مچو د لپاره په کاردار چې یو هنی بورډ جوړ کړی شي، او هغه هنی بورډ د یو مخصوص وزارت سره چې کومه دې ټچ شي، کاغه پارس دی، کاغه اګریکلچر دی، کاغه پیننس دی، منګ دانه وي. خو چې زمونږه یو ځای معلومي او هغه مشکلات په دې ټیم کې زمنګ په ټول ملک د ځنګلاتو کټای ډیره په بيدردۍ سره روانه ده، بلکې ګلوبل وارمنګ د وجنه ماحولیاتي آلودګي یا ماحول چینج کېدل دغه د وجنه زمنګ حشرات او بیبي کیپینګ دا ډیر زیات متاثر شول. جی د مچای چې کوم ساتونکو دي اگر سره هم موجود دي، دا سره خبر کوم. السلام علیکم. و علیکم السلام. درته لګوای چې کوم سره تعلق دي، او بیا چې کوم دغه تاسو مچای پالی مشکلات هم سدي، بیا چې کوم د موسمیاتی بدلون نزي ګرمیانی سیوا کیږي، د موسم چې کوم دي، د ګل موسم کمیږي، د ټول صورتحال کې مشکلات سره سدي. یار مزد اور مړ سره تعلق ساتم. یار موږ داسې چې ما چې یو څه پولیس والا مډیر پازاب وي، کله رانه سل 200 روپۍ ډېر چې لاشو تمبانو ته خلق مډیر پازاب وي، چې یاره دا مچي نقصان کوي. مچي هیڅ نقصان نه کوي، ګل نه د غره اوړي نه چا نقصان نه کوي، موږ خلق ډیر پازاب. او چې دلته شات راوړي یاره دا نه دی خو دا خلق بس ډیر دغه کو ډیر مجبور یو نن سبا. څومره کاروبار دی داسې خو حالات داسې نه دي جوړ شوي چې تاسو دا پرې دی بل څه متبادل شروع. یاره بس اوس بل داسې مجبور شي بل څه کاروبار به شاله، کو زه ډېر اوس مزه نشته اوس. ها مخکې کله دا د غډیر زیات خو یاره دا سلورم پنځم کال چې مچو والا ډېر په لاندې را خوشي دي، دا اوس مشات را وړي دی یي نوزي اوس ډېر مجبوري ولا واړه واړه بچي مدي هیڅ دغه منشته داسې خاص ولا اوس بل کار بټي کار ته بس دغه چو کار به کوم مزدوري به کوم نور خو دلته اوس هیڅ دغه نشته چې شاتین دا شات مراوړي یاره بس بار ته نوزي نو سوق مونږه مونږ مجبور یو. صحیح ده، ډیره مهرباني. یو بل مرګره سره هم دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. درته وي تاسو کوم سره تعلق دی، او دا چې کوم موسمي سیلابونه راغلي په دې کې تاسو سره نقصان شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم داوود دی، 400 سره تعلق ساتم. یاره په دې سیلاب کې زمونږه د مچو یو پارم هغه اوړي. تاسو یو فارم وړی دی، بیا دغلته به نور هم مختلف زمونږ یو بل مرګرو داغوی فارم وړی دی، او چې نو دا مسلې مونږ راغلي دي. نقصان شوی دی، بیا څوک راغلی چا تپوس کړی نه؟ یو سپورې چا تپوس هم نه کړی. نور څه مشکلات؟ یاره بس دغه مشکلات دي. مطلب دا چې د دې لپاره چې کوم خصمانه کی داغه سکیورټی پولیس یا خلک چې کوم دی په کوم ځای کې تاسو دا دغه وی د مچي په کوم ځای کې تاسو ساتل تاسو مشکلات؟ یاره بالکل مشکلات تلته کوم راځي ډیره د شپې دا شي مسلې راشي لکه غل راشي کنه او مچو ولا پیدا وي. ډیر مننه. کوشش وکاو چې پروګرام کې د دې مغزبانی سره چې کوم دی ماهر ده ډاکټر مهویش رحمان، دغه سره هم په دې شوبانی خبرې اترې وکړو چې په پاکستان کې څه صورتحال دی، دغه مغزبانی یا د دې کاروبار سره چې کم تړلي خلک دي. کومنګ یو طرف څخه داوا کوو چې مونږه خیبر پختونخوا او په پاکستان کې د ټول سیوا شاهد چې کوم دی نو هغه دلته پیدا کیږي، د ایکوالټي هم خاله د ایکوالټي نور څنګه خکې دي، شاهد د شانتي لیبرټیانی مونږ سره دلته موجود دی او کنه دی موجود، دغه حکومتي توجه سمره دي ته پکاره زو دغه سره. او موږ سره موجود دي ډاکټر مهویش رحمان صاحب،
چې هغه د دغه مکسبانی یا د شهدو یا د حشراتو چکم دی داغه ماهر دی او په دې دغه پی جی چکم دا نو هغه په دې هم دا د دې ماهر دی هغه سره خبرې کو ډیر مننه میډم کړه تلک دا وای چې کوم دغه کلایمیټ چینج دی بیا دغه کلایمیټ چینج د وجه نه کوم ګورو سیلابونه رالل دغه سیلابونو له وجه نه او بیا خاص کر اوورال کوم کلایمیټ چینج خبره کو نو دا غی له وجه نه بیا په دې مغزبانی باندې یا د شادو په کاروبار باندې په حشراتو باندې سمرا اثر دی کوم خبر کو د پروډکشن وایز او یا د شانتي دا غی د کوالټي والی سره سمرا اثر تاسو ډیر مننه چې تاسو ما نن ټایم راکو او هم ما ته مواس په دې خاص دا هم نه مونږ د سپیشل نو کو چې څنګه تاسو ما ته تاسو کو چې آی کلایمیټ چینج کې نه دې اثرات شته په دې هني بیس باندې د دې په کاروبار باندې د دې په پروډکشن باندې نو زه په تاسو مې او دې په کلایمیټ چینج کې نه نن سبا چې تاسو ګورې په دنیا کې یو خاص اهه په اهمیت حاصل دی دا اهه اثرات او دوایا دا اوسنی سیلاب چې راغلی دی دې هم ډېر هټ نقصان زموږ مختلف کاروبار زندگی ته ورکړی دی خو په هغې کې یو دا هکې دې مغزبانی یا د شاتو مچو ساتونکي والا چې دې اهي هم ډېر هټ نقصان اهي ته شوی دی دا هي سر تاسو ګورې دې بارانونو دوایا او سیلابونو دوایا چې چېرته پیټۍ پرتی وي د شاتو د مچو اه پیټۍ اه سیلابونو اوبو سرې اه پیټۍ دا اه زینا لاړې په اوبو کې اوبه دي او اه سرې اه ته هټ نقصان شو بل تاسو خبره کوئ د کلایمیټ چینج دا حوالے سره چې آیا د دې پروډکشن یا د دې د همانې نو ډیفینیټلی دې باندې ډېر هټ اثر راغلی دی چې اهې کې لا سر نوی مختلف عوامل دي په اهې کې ډیفارسټریشن هم دی پیسټیسایډس هم دی نو دا ټول عوامل لکه داسې نورې خبرې دي چې زموږ فارمرس اهې اویرنس نه وو مونږ یې اول خبره کوو چې تاسو دا پیټۍ چېرته نئ دا اول تاسو سروې کوئ چې سروې وکړئ نو هغې کې وګورئ چې آیا هغه پیټۍ چې چېرته کړي هغه ښکته ځمکه خو نه ده اوبه خو هلته نه جمع کېږي چې اوبه جمع کېږي نه به تاسو هغه مچو نه ورتلی شئ هغې نه به خوراک نه شئ ورکولی داسې به چې اوبه زیات نه هغې به هاو کې راځي هغه به تا پیټۍ وړي نو ډیفینیټلی بیا په دې ستا مچې چې دي هغه به کمزورې کېږي کمزوری شي ستاسو سره به هني د هغې دی هغه په پروډکشن به کم راځي د شاتو پیداوار به ستاسو کم راځي بل تاسو دا د هوکړو چې آیا افیکټ څونه شوی دی نو دا سټ کلایمیټ د هغې دی مونږ هغې ته وایي چې ول کله راځي په یو بوټي باندې لکه نن سبا ورځ کې دي نو دا د بیرې ورځې دي خو دا کلایمیټ چینج یا دا هي موسمي تغیرات او دوایا دا یو هټ افیکټ راغلی دی یو اثر راغلی دی چې د وخت نه مخکې بوټو باندې ول راغلی دی نو مونږ سره هغه پیور یا خالص هني چې دا هغه اوس مکسنګ ته لاړه اول به چې مونږ ویل چې لکه مونږ سره د بیرې شات دی لکه نن سبا سیزن چې دی د بیرې سیزن دی خو یو ای عوامل دا شراهی موسمی تغیرات دا شراه چې اهې سری ونونه کې دي هغه وخت نه مخکې راغه اهې چې نن سبا پلوسا یا بل داسې بوټۍ هغه د بیرې ګل سره یو ځای شو او مچې چې دا هغه مکس فلورا یا مکس د هروري نکتر وړي یا رس وړي چې عامه جبه کې ورته مونږ شات وایو نو چې هغه پیټۍ ته وړي نو هغه قدرتي طور باندې مکسنګ کوي نو ځکه مونږ ته د دې موسمي تغیراتو ته وایي چې مونږ سره پیور هلي پروډکشن ډېر کم شوی دی میډم کله راته بیا وایي چې کوم د هاني بی حواله سره تاسو خبره وکړه چې پروډکشن وایز دغه شانتي کوالټي وایز پاغي سمره اثرات دي خو د دې په حواله سره بیا موږ سره سره قانون سازي شته سلا شته موږ سره د هاني بی یا دغه سره کوم کاروبار سره تړلي کوم خلک دي دغه په حواله سره قانون سازي شته او بیا کوم کوم ټیسټینګ کوو موږ سره سره ټیسټینګ لیبس شته دلته چې د دې هغه کوالټي موږ معلومه کوو چې کومه ښه کوالټي ده کومه لو کوالټي څنګه چې تاسو ما نو سوال وکړو چې بیلا یا د مچو ساتونکو والا لپاره داسې څه قانون سازي شته که نشته نو اوسه پورې موږ سره د دې نه باندې هېڅ لا نشته
نورمال اونو کې باقاعده لا جوړه شوې ده. د بي لات هغې ته موږ وایو او هغې کې مختلف د هغې موږ پوینټ شکو یا خبرې کوو چې آیا دې کې به موږ مګسمان ته یا شاتو مچو پالونکي چې دي هغې ته به دا وایو چې آیا تاسو به مچې څنګه ساتئ یا د بیمارو نه به څنګه ساتئ یا به چې تاسو دا شات خرڅوئ نو دا به کوم قسمه کوالټي کې به وي آہے بیا لا او بیا آہے کے لا کے دا ہم دے یا قانون ساہے کے دا ہم دا کہ تا سو با دا حق دا وے دا مچھے کی دی دا دا کم موسم کے بتا سو سنگا سمالا وے سنگا بے اکنے دا کم موسم دا پارا بتا تا پیٹائیں سو نا مضبوط پکار دا یا بل باہے کے لگا بیمار دا ویانی تکی جمونگ دا چھائی نانا پر دیر دھڑا دھڑا دا حق را ہی آہا بتا سو سنگا استعمالا وے دا ہے کوانٹیٹی یا ہے مقدار پسونے استعمالا وے دا رہا دے بل تا سو خبروں کا کہ ٹیسٹنگ لیب نو موږ سره په قسمتې سره اوسه پورې داسې لیب نشته خو ریسنټلي خیبر پښتونخوا حکومت کې دی او هغې کې بیا موږ مشهور یو د محب الله خان صاحب اګریکلچر منسٹر کې دی او ډاکټر اسرار احمد صاحب چې زموږ سرپی اګریکلچر دی هغې یو پروجیکټ زموږ د هغه کړی دی سپټر دی ترقیاتی پروگرام په حواله باندې اے ڈی پی په حواله چې د خیبر پښتونخوا د صوبې لپاره او د زمیندارانو لپاره هغې نه څونه فائده اخیستی شي نو موږ سره هغه سکیم شروع دی او په هغه سکیم کې زموږ اګریکلچر ریسرچ انسټیټیوټ تر نافارم کې د انتمالجي د حشراتو په محکمه کې زموږ دلته په سیکشن کې یو لیب انڈر پروسیس ته چې هغې کې به موږ دا ټیسټنګ کولی شو چې آیا دا شات موږ سره پیور دی که نه دی لکه دې کې بیماریانې هم راځي دې کې شپږې هم راځي او زموږ بي کیپر سره هېڅ نالج نشته هېڅ علم نشته نو هغې دړا دړ دا چاینا د دویانې راځي او هغه استعمالوي نو دې سره به دا د دې مخنیوی وشي او موږ به دې ته بیا یو سرټیفیکیټ ورکوو او هغې سره به موږ ایکسپورټ ته تا برابر میڈم دا زرعی تحقیقاتی ادارہ دا دلتی مختلف سکم ریسرچز دی نواغا کی ظاہری خبر دا مگزبانی پاوالی سر بہوم کی مختلف نور چکم نغری دا ہنی بی یا دا مگزبانی چھو دا منگوائیو دا غی پاوالی سر چکم دے سر کم فارمر دی کم خلق دے سر تلیل دی دا غیل پارا دا نو نو دا ریسرچز نخبری دل سمر ضروری دی دا غا حوالی سر دا غیل پارا دلتی تا سر ٹریننگز ارنج کوئی جی بالکل دا سے زموں دا ادارہ کے دا ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ ترنا فارم کے دے ہر سال اہی پتے باندھے پمگس پانے باندھے دا مارچ پا موسم کے شروع یا مڈ آف مارچ کے بھی پا 15 دا سے مارچ باندھے منگا پا گئے دا یور ٹریننگ کو دا پن ہو رہو اہی کہ منگا اہی تا کلاسوں نم اخلو پیا اہی تا منگا پریکٹیکل کو کہ آیا دا مجھے کاروبار کتا سو شروع کوئے ددا بتا سو سنگا با مجھے ساتھائی تل تبا سنگا تا دے بیماریانو مخنوے کوئے آیا دے کے اسپگے ہم رازی یا پیس نور ہم رازی یا دا سے ڈیزیز یا بیمارے ہم رازی کتا سو پا کمت دوئی سنگا استعمالا وئی تا ہر سو منگا ہی تا خائیو میڈم اخیر کی کرات لگ داو موای جے زمن کوم سمرا من یو دا داوا د زمن خیبر پختونخوا د پروڈکشن په والی سره د هانی بی د پروڈکشن په والی سره ټول لوی صوبه ده بیا چې بدی کی اصل کم د فارمر د زمن د غیزی کرمو کو تاسو دا غی هوارو مو کړی چې تم ټریننګ زوم ورکو اغه د اصل فائدہ چې کم دا د دې کم کاروبار دی اغه فائدہ هم اغه ته اغه شانتی رسی چې سمرا پیداوار کی یا منګ دا داوا کو زمن ټول په پروڈکشن وایز ټول لغټ صوبه ده تاسو دا سوال داسې لکه خیال وکړو خو دې کې زه به دا ویم چې اوس ټول مګسمان کې دی هغې پورې منحصره ده یا آیا هغې له کوم موږ ٹریننګونه ورکوو یا موږ تربیت څنګه ورکوو هغې زموږ هغه خبرې عمل کوي که نه کوي هغې هغه عمل کوي او هغې هغه شات چې کله اوباسي پچا شات اوباسي اپوخ اوباسي آیا دے مانے دا سر اے سنور بیماروں دا وچے کمی دویانے دینا کری آیا اہی آہا ہدایت مانے عمل کری وی دا اہی سر با خود شات رازی او اہی تبا مم پیر ہنی وایو بیا چی کلا ہنی مم واحدو او مم سٹوریچ کو یا مم زان سر پکے نونو کی ایک نو نو آہا فردر سپلائی دا پارا آہا ایکسپورٹ امپورٹ دا پارا دا کیجی یا پخپل سوپکی آہا خلق
اخلي دا اهي په شهید لري انسان د دې هندلنګ پر دې کنه نه کنه آیا مونږ یو څه مات اوس یو مثال دا در کوم چې مونږ وایو چې تاسو په سپینا اپا اهي چې تاسو کې کلا شات په شیکا وای شات او باسي دا اهي چې تاسو شپور اوه دا همون بي تي پر دې باه دا شي وی لکه نن سبا 50% تا شي دي یا اهي هو وای د استعمالي یا مشه استعمالي خو نور چې دي دا ملت چې دي دا هایډروجن پراکسایډ تر اپي چې دي نو اهي شات نو یو خو تاسو هر څه اړوي وي تاسو سره خو پیر روحاني راغلي وي خو هغه ټپه کې زهر وي هغه یا هي سره ملاو شي نو ډیفینیټلي دا هي کوالټي کې هم اثر راو بیا اهي دا هغه مره فائده مارکیټ یې نه ملاوي کې سونا اهي حق دی جی بالکل تاسو د میډم خبرې هم واورېدلې دا غینه وړاندې چې کوم د دې کاروبار سره تړلې خلکو دا غي خبرې هم تاسو واورېدلې دا چې کوم کلایمیټ چینج یا د په موسمونو کې کوم بدلون ناغلې دي دا غي له وجنه د ژوند هر شوبه چې کوم د نوغه متاثر شوی دا نو دا غینه دغه مغزبانی یا د شادو کاروبار سره چې کوم تړلې خلک دي نو هغه هم متاثر شوی دي او دغه چې کوم د دې ماهرین دي نو هغه وایي چې په وخت باندې کسبی ری راځي یا نور صدا شانتی سم مسائل وی دوی ته نو دوی راتلی شو دغه چکم زرعی تحقیقاتی مرکز دی په پیښور کې ترناب کې التنا دی چې څه قسمه معلوماتی ناغته هم دی ته ترلاسه کیږي ترنه کوتون کوم دې سره د پروګرام اکثر تر سي اجازه غواړم الله پامه.